د دنیا په کوس سر کې مسلمان ته نقصان یو هغه ته تکلیف وي، نو د دنیا په بر سر کې چې مسلمان ایماندار چې هغه ته هم تکلیف وي، هغه هم په هغه سي په مصیبت کې هغه ته هم د هغې چې دی تکلیف ورسي، نو دې ته چې دی بیا د مسلمانانو هغه معاشره وي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زم ستاسو ورور ستاسو مرګری نظام الدین، او دا محل قدر مندو په خپل کلی کور کې موجود یم. د جمعې ورځ دا او تاسو زموږ سره په ټول پروګرام کې اوسئ چې د شاه منصور کلی نه زما دوستان زما د ابرار ور مرګری راځي او زمونږ پر کلی باندې سوت کوي، نو زمونږ هم سهار جوړې کې زمونږ د هغې سمې مستی وکړو. راځه زموږ سره په ټول پروګرام کې تاسو اوسئ. زپدې باندې ژوندې دا زمانم او نشان زکدا و هم نارا سب سے پہلے پاکستان زکدا و هم نارا دیکھ بال خوب تابر دا قائد دا زارمان زکدا و هم نارا سب سے پہلے پاکستان زکدا و هم نارا بزرگونو قربانو ما گٹلے دا الہار دا میرو دے دا میزان مالو سر میں پی قربان من یو مٹے یو لخ دا چې کوم کاری خیر نه دا ما د خپل ځلی انتظامی سره شیر کړ شیر سره جګه د ستا سره یو لیست یو کم اقدار خلق یو زمو سره شیر کولې شه نه چیرې موږ ورته دا اوړه ورکو دا کم تروړې چې راغلې دي د شاه منصور ټون دا سبحان بھائی د ټیم ورک ته طرف نه نو زمو سره ځلی انتظامی اډیشنل اسسټنټ کمشنر صاحب دا خبره شیر کړ چیرې نظام الدین بھائی مونږ ته کوم آئیډیا دا او مونږ ته کوم سره غلی دي نو داسې بچ دی تاسو ته معلومات شته د دې علاقې خلک کې خو تاسو سره چې کوم دی په دې مت کې لکه مدد وکړئ چیرې دغه خلک زمونږ نه په خوراک ساک کې کمزور نه شي خراب را نه شي کنه کوم خوراک چې مونږ کوو چې په کار دار چې دغه خلک دا متاثر دغه متاثرین خلک چې کوم دی متاثر خلک چې دی نو دام زمونږ سره یو شان خوراک وکړي نو هغوی چیرې تاسو سره دی راشن په مت کې مدد وکړئ او د دې چې کوم داسې نور مالی نقصانات شوي دي کورونه خراب شوي دي کرک شوي دي یا کویانو مسله ده نو ان شاء الله هغه چیرې دا بوله موږ په حکومتي سطح باندې کوم دی لکه حل کوو نو زو د کلنګۍ په لور روان یو. الله دې خیر کړي خدای دا قدمونه زمونږ او د هغه خلکو چا چې رالېږلې دا سود دی دا دې خدای په خپل دربار قبول او منظور کړي خیر اسنه در حفاظت تا د دلبر مون خود له ورتا زور بل دښمن تا په سنگر لرم داسې عدنان بھائی کورونا ډیر دی او زموږ سره ټیم دونه نشته ری پیس والے 22 بورې را کوزی کا اے با دوران سن پنجاب بلوچ افغان دوشت ما دا رمضان نازل شوه په قران رب ماما خی خیر خیرت دے سیت خری ماما جی دے جمال بھائی جی کم سروے کڑی دکا نا جی او دا کم لسٹ چیو سر دین دین تاسو مطمئن یے بالکل تی مون مطمئن دا ٹول کورن جی کم دی متاثر شوی ری با دے کی جی دی سی دی چی پا قسمون متاثر تی چی ٹول دی خا جی خا خو سو پلی دلی دی سو کرک شوی دی ڈیمیج دی دا کم لسٹ چی زمون سر دی تقریباً دا 180 نا تقریباً سی باو دی دا ٹک تک بالکل جی دا دغی سر دغی چی سنگ دلی کلی نامون گردوالیم دی خا دی مون سوک دی دلہ دریم ترنګ وکړه راشه دی امیر صاحب چې یاره بھائی ما ته خلک وځي یاره ترا انځرګین راغلی تل تاسو حق نه کیږي مو دې کتر افغانستان هم راغلی تاسو حق کیږي آیا ته نو جی د لیک ته جی ټیک روغه دا روغه مونږ باندې پرزو کلو خپل پاکستان لا اله الا الله بنام شلو ودا زپدے باندھی جوندے دا زمانم او نشان زکدا و هم نارا سب سے پہلے پاکستان زکدا و هم نارا آمین.
آمین آمین من ستاواز نری چکل اللہ پاک چکم دے ستاواز چکم دے دے خلقو دے مخی حضرات تو رساو او کا کوئی دے کار سر اللہ بخیر کی انشاءاللہ صحیح دے تاریخ جلیل بھائی را سر موجود دے پا دے قلنگے پا زمک بانے او دیر زبردست افصل افزائی زمانگو کرا سنگ جتا سو دے مدد پو حوال بانے خبرو کرا بس راضی حدیثو کی ہم دیر تاثر آغیری دی چی کم سڑی دے چسر ہم دے دی کیوی ومن یسر علی معسر یسر اللہ علیہ فی الدنیا والآخرہ کم سڑی چی دے یو غریب معاملہ آسان کری اللہ تعالی و ایزد آغا دے دنیا و دے آخرت معاملی آسان کری سبحان اللہ مصیبتون ختم کری نو ماشاء اللہ تاسو جدا کم س شروع کړی دی او کم یو ترتیب هم داسې شروع کړی دی د خلکو د انسانۍ د همدردۍ لپاره ان شاء الله الله به تاسو نه ځای بس الله دې پریا کاری کې نه راوځي خیر سره او خپل هم په ژوند کې برکت واچو او دا د مسلمان په مسلمان باندې پرې زرا چاله زمونږ اخلي او تاسو نه ډیر مننه دي سلام پدې امين امين سبحان پاکستان لا اله الا الله بنا ما شلو ودا زپدے باندھی جوندے دا زمانم او نشان زکدا وہم نارا سب سے پہلے پاکستان زکدا وہم نارا رام خالق بھائی جمال بھائی جی کو ڈیٹا ردی کلی اگے سدا کم کلی ری ای سر کلی دے او دا چې کوم کورونه دلته کې متاثر شوی کوم کورون ته وبتلې وي هغه ته زمونږ د سیب چې کوم د پخپل ماندې تلې د ټولو کورون تاري او کورته ځان رسول زبر دي دا شاه منصور زمونږ دوستان دي جی صوابای شاه منصور کړي سید جی هغه را سوت پتا سو کړي ری جمال بھائی تاسو دم دوا غانې کوي دی بند دوا غانې کوي او تاسو موږ سره پر ډیټا کې ډیر منډه ترلو واله لا فیش ولا دا ډیټا تار دې زګرو خلک تر دې ټولګرام سیدون کې نو زمون نه زیات چې کوم دې تا ته لګه خلک معلومو پیش ولې نو بھائی مونږ غواړو دا حق چې دا غدار ته ورسی صحیح ده دا خلکو ډیر عزت وکړي الله دې ډیر قدر وکړي بچی دا ابدالی قهر مانو ننګیالی دا بنیا بوتان بماتکڑی توریالی او جنگیالی ستا شمل باساتی حسکا قصوری میرویس کاروان میناوال پیدا کوی تل دا وطن سا ہر ماقا دا اے حدف دا اے تک دا اے چاغا اویلا وہم نارا سب سے پہلے پاکستان زکدا وہم نارا اقبال خوب تعبیر د قائد د زارمان زکتا و هم نارا سب سے پہلے پاکستان دا سبحان ناظم صاحب او داغه د مرګرو په نگرانه کې ماشاءالله راشن وی شل شو دی زی سبحان بھائی ستاسو په نگرانه کې راشن وی شل شو ډیر مننه خوشاله اوسه قدرمن شه چې زمونږ د دې سیلاب زپلو لپاره تاسو یو ډیر لوی سوچ راوړل او الله پاک په خیر خیر سره سر تور تاسو الله خوشاله پات درا قدرمن شه رورا بس اللہ خوشحال آباد لرا قدر من شہ زمون دا پرم دعا گانے کوئے ردی دا پرم دعا گانے کوئے او دا مرگری وسکری تا رسطی کی مالا ندی صوابہ شاہ منصور دے زوانانو ندی ناظم سے ٹیم ورک لور کے رسط پڑی اللہ سپارم دا خپل زان خیل ساتے سوک چم پچار چا پیر چل کی د خپل ځان خیال نه ساتلی راځي چې موږ تاسو ټول پجمع خلاص. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.